سندرة وواية، سندرة وايم، مور دي وجورة، مور مي جورم، بختو ولونة، بختو لونم، كار وكا، كار كوم، كباب أخرى، كباب خرم، أسد وليجا، أسد ليجم، أوبوتسكا، أوبتسكم، جامي واخلا، جامي أخلم. دا ډوډۍ ماخله، دا ډوډۍ ناخلم، بیر مڅکه، بیر نڅکم، غلزی صیب مه غواړه، غلزی صیب نه غواړم، پښتني جامې مه غونده، پښتني جامې نه غوندم. متل موایه، متل نوایم، مدریگه، ندریگم، د درس په باره کې مغږیږه، د درس په باره کې نه غږیږم، له کورنۍ سره دې مه اوسیږه. له کورنۍ سره مې نه اوسېږم.